আলহামদুলিল্লাহ ওয়াকাফা ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া বাদ। দ্য মিলিটারিজুন মুহতারাম উলিদুন কো কাতুন কো উরিদুন কো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। জ সফিউল্লাহ হাম্মাস দ্য নববী সিরাত লখপরাওয়ানি সারা ইয়াউজাল বিয়াস তাসু খিদমত কে হাজির ইয়াম। মুহতারাম উলিদুন কো পতে রখপরাওয়ানা কে মুওয়াইল চি দ্য বদর লফতহ উরুসতা দ্য মাকি কুরাইশ মুশরিকিন মুসলমানানো তা ডের পাকাহার আও গোসাওল আও দেদে কার আও গোসে আও জাঙ্গড় লামিল হাগা তিজারতি লার সে পরদোই বাঁধে দরে দলে ওয়া হাগাওয়া জকা চে দ কোরাইশু জন আও ইকতিসাদ ইয়াওয়াজে আও ইয়াওয়াজে পর তিজারত বাঁধে ওয়ালাড়ো চদেই বল মকে সখা শাম তা তিজারত কও او په مدینه کې ورته مسلمانان پراته دی بچ کله ل مکی څخه شام ته تلل د مدینې له حدود څخه به تیریدل او هلته د دوی د سر دښمنان چې مسلمانان و هغوی څخه دوی په امان کې نو او بیا د بدر فتح او په بدر کې د دوی د هغه سردارانو وژل او هغه تاریخي ماتې دوی نور هم په قهر کړی و هماغه و چې دوی په خپلو کې سره مشوره وکړه چې موږ باید څه وکړو زموږ د تجارت لار هم پر موږ باندې ودرېدله او زموږ یوه قافله هم محفوظه نه ده په دوی کې چې ټولو نه زیات غصه او مسلمانانو ته وینې په جوش راتللې هغه اکرمه ابن ابي جهل و صفوان ابن امیه و دا هغه کسانو چې پلرونه په بدر کې وژل شوي وو نو یوه قافله چې د قریشو شام ته تلله نو دوی ویلې که دا قافله موږ په هماغه پخوانۍ لار روانه کړو نو مسلمانان به بیا راڅخه لوټ کړي او زموږ محافظین او ساتونکي به ووژني هماغه و چې یو کس سلام ابن مشکم هغه ورته مشوره ورکړه چې تاسې په هغه تیره لار باندې خپله قافله مه بیایي بلکې د عراق په لاره باندې د هغه خپله قافله روانه کړي هماغه و چې دوی لاره بدله کړله خو بیا هم رسول صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو ته د دې قافلې خبر راورسېده هغه داسې چې یو صحابی چې نوی مسلمان شوی و او کفار د دله اسلام راوړلو څخه خبر نه و سلیت ابن نعمان دا یو ورځ د نعیم ابن مسعود سره ناست و دا نو د هغه وخت خبره ده چې د شرابو حرمت نه و نازل شوی د شرابو له خوړلو وروستو سلیت ابن نعمان د نعیم ابن مسعود ته وویل چې دغه ستاسو خلق یو قسم امادګۍ کې بوخت دي لګیا دي وخان تیارې آسونه تیارې قافله تیاره ده دا په کوم لور روانه ده نعیم ابن مسعود ورته وویل چې دا شام ته د تجارت دپاره ځي او هغه د لارې ټول جزئیات یې ورته بیان کړه سلیت ابن نعمان له زنډ او خنډ پرته دغه احوال رسول صلی الله علیه وسلم ته ورکړ رسول صلی الله علیه وسلم روایت کې راځي چې سل تنه مسلح جنگیالی تیار کړل چې سرپرستی او مشری زید بن حارثه ته ورکړه او دا د دې قافلې په تعقب پسې روانه کړله روایت کې دا راځي چې د قراده نومې ځای ته ورسېدل مسلمانانو پر هغې قافلې باندې په داسې حال کې برید وکړ چې هغې خپل په خواږه خوب ویده و بلکل مطمئن او ډاډه و چې دغه لار زمونږ د مسلمانانو له هر ډول برید څخه محفوظ او په امان کې ده خو کړنه د هغوی د توقع خلاف وشوه دلته د دوی د بنوایل قبیلې څخه یو شخص چې
فرات ابن حیان نومیده د لارې د راهنمایي د پاره لزان سره کړو زکه دغه نوې لاره قریشو ته معلومه نه وه نو دا شخص په اجرت لزان سره روان کړو تر څو دغه نوې لاره دوی ته وخی او دوی دغه خپله قافله صحیح او سالمه شام ته ورسي او بیرته واپس هم پر همدې لار راشي. کله چې مسلمانانو پر دوی باندې ناڅاپي برید وکړ صفان ابن امیه چې د دې قافلې سر لخکر و او مشري پر مخ وړله هغه سره د نورو محافظونو او ساتونکو په تیښته بریالی شو. قافله سره د مال و متا او هغه لارښوون کی رهنما سره مسلمانانو په خپله ولکه کې واخیستله او له ځان سره یې را روانه کړه. روایت دا هم لیکي چې هغه لارښوونکی حیات ابن فرات ابن حیان چې و هغه په لاره کې ایمان راوړه او دغه قافله د مسلمانانو په اختیار کې راغله. دا خبر چې کله مکې ته ورسېده د مکې د اوسیدونکو قهر او غصه لا پسې زیاته شوه. څه د بدر د ورځې شکست او ماتې او څه د قافلو لوټ کېدل او اوس دغه یو محفوظه لار یې په نظر کې نیولې وه دا هم ورته غیر محفوظه شوه. هماغه و چې د مکې مشرکین او قریش نور بیخي تنګ شول. په خپلو کې یې ناست او مجلس دایر کړ. وی ویلې چې نور به مونږ یو قاطع دریس خپله و تر څو له دغه مقاومت یا له دغه جنجال څخه ځان په امان کې کړو. هماغه و چې مجلس یې دایر کړه صفان ابن امیه اکرمه بن ابي جهل ابو سفیان ابن حرب امیه ابن خلف دې ټولو دا مشوره وکړله چې مونږ باید د مسلمانانو پر خلاف یو قاطع پریکنده او هر اړخیز دریس خپل کو تر څو مونږه تجارتي لاره هم په خپل اختیار کې واخلو او همیشه د پاره د مسلمانانو له دې بریدونو څخه خپل ځان خلاص کړو. دوی سره دوه لارې وې. یوه دا چې یا خو به له مسلمانانو سره صلح کوي او د مسلمانانو شرطونه به پر ځان مني چې په نتیجه کې به لاره هم محفوظه کیږي او ځانونه هم په امان کې پاتې کیږي. دویمه لاره دوی سره دا وه چې د مسلمانانو پر خلاف خپل ټول قوت په کار واچوي او داسې پریکنده او قاطع جګړه وکړي چې مسلمانان د همیشه دپاره ختم کړي. دغه دوه لارې دوی سره وې. د مکې خلکو دغه دویمه لار خپله کړله چې په پایله کې د احد غزا رامنځته شوه. ځکه د بدر ماتې د زید بن حارثه د سریې هغه کامیابی د دوی د هغه تجارتي قافلې لوټ کېدل هغه محفوظه لاره چې دوی په خپل نظر کې سنجولې وه د هغې غیر محفوظه کېدل دا ټول د دې لامل وګرځېدل چې دوی نور د مسلمانانو پر خلاف یو قاطع تصمیم ونیسي. هماغه و چې دوی داسې یو پریکړه وکړه چې مونږ به پر مدینه باندې برید کړو او په دې کې به زمونږ ټول قبایل ګډون کوي او څومره مال او وس چې له توان څخه د دوی پوره وي هغه به د مسلمانانو پر خلاف کاروي. چې هماغه و چې بیا د احد غزا رامنځته شوه. محترم لیدونکو د اوس وخت دپاره یوه لنډه دمه لرو. له دمې وروسته د احد غذا پیلو له موږ سره پاتې شئ. بیا هم ښه راغلاست محترم لیدونکو. د احد د غذا لامل خو لکه څرنګه چې ما له وقفې مخکې بیان کړل د بدر شکست د زید بن حارثه د سریه کامیابی د قریشو د تجارتي لارو غیر محفوظ کېدل وه. خو د هجرت په دریم کال د شوال په میاشت کې د احد ستره او عظیمه غزا رامنځته شوه چې پکې ظاهرا مسلمانانو ته زیات زیان واوخت. داسې وشو چې د بدر په ورځ هم ابو سفیان
مسلمانانو ته دا وعده کړې و چې موږ به بیرته راګرځو. او بیا د مسلمانانو له لورې د دوی پر قافلو باندې بریدونه کول، او بیا په آخر کې د زید بن حارسې د قافلې او د سریې د مکې د قریشو پر هغه تجارتي قافله باندې برید کول، دا ټول د دې لامل شو چې په نتیجه کې د احد غزا رامنځته شوه. دی چې کله په بدر کې د یو سترې او عظیمې ماتې سره مخ شو، نو چې کله مکې ته ورسېدل، ابو سفیان یو دوه کاره وکړل. یو دا چې ټولو قریشو ته وویل چې په خپلو مړو به نه ژاړئ. دا ژړا یې په خپلو مړو د دې په خاطر بنده کړله تر څو مسلمانانو ته بیرته دا خبر ورنشي چې دوی په خپلو مړو باندې ډېر غمجن دي او ډېر ستر زیان سره دوی مخ شوي دي. یعنې په لوی لاس خپل ځان ته یو ډول تسلي ورکوله. که نو دنیا ولیدل چې په بدر کې دوی د سره کم ماتې سره مخ شو، سره کم شکست یې وخوړه. نه یوازې دا چې اویا تنه ترېنه ووژل شو، بلکې د دوی نه تنه هغه کسان چې شمیر پکې ده او سرداران یې ول هغه هم ووژل شو. د بدر عظیمه معرکه هم د یو قافلې د تعاقب په نتیجه کې رامنځته شوې وه. رسول صلی الله علیه وسلم غوښتل هغه قافله چې شام طرف نه یا له شام څخه بیرته را روانه ده هغه راونیسي، چې په نتیجه کې د مکې څخه یو لخکر جرار د ابو جهل په مشرۍ کې د مسلمانانو پر تعاقب راغی او د بدر په میدان کې بیا دغه معرکه رامنځته شوه. کله چې دغه قافله د ابو سفیان په مشرۍ مکې ته واپس په سلامتۍ سره ورسېدل، ابو سفیان بیرته احوال راولېږه چې جګړه مه کوئ. قافله را رسېدلې، خو ابو جهل هغه وخت کې ډېر مغرور او متکبر او ویل تر هغه به واپس نه شو مکې ته تر څو چې د موږ د مسلمانانو په وینو باندې تندې ماتې نه کړو. الله تعالی هغوی هغه ذلیله کړه، خواره کړه، پست کړه، په دنیا کې وشرمول. خو هغه قافله چې له شام څخه د ډېر ساز و سامان سره مکې ته رسېدلې وه، ابو سفیان دویم اعلان دا وکړ چې دغه قافله کې چې کم مال او متا ده، دا به موږ د جنگ په امادګۍ او د جنگ په تیاری کې خرج کوو. یعنی قافله کې ډېر مال و، په لکاو د مالیت شتمنی او داسې نور اسباب پکې موجود و. ټول خلکو دې ته امادګي وښودله، ځکه چې هغوی وهل شوي و، ربړول شوي و، وژل شوي و، له مال نه تېر شه تر څو د مسلمانانو نه بیرته غچ واخلي. نو ابو سفیان دوه کاره کړي وو. یو کار یې دا وکړه چې د خپلو مړو باندې له ژړا څخه خلک منع کړه، او دویم هغه قافله یې ټوله په خپله هغه جنګي کومه ډله چې وه د هغوی په امادګۍ باندې خرج کړله. هماغه و چې د دریم هجرت په د شوال په میاشت کې دوی پر مدینه باندې د برید کولو اراده وکړله، او ډېر پخه امادګي سره دی دا ځل په مدینه باندې د برید اراده درلودله. دلته د قریشو د لخکر سرمشري چې وه هغه ابو سفیان ابن حرب کوله. روایت کې دا هم راځي چې د شاوخوا قبیلو څخه تقریبا سبان د 3000 لخکر مسلح دا چمتو که د مسلمانانو د ځپلو لپاره، او د دې لخکر مشري د ابو سفیان ابن حرب په لاس کې وه. او د سپرو قومنداني چې وه هغه خالد ابن ولید سره وه. ارکان حرب خپله عکرمه ابن ابي جهل وه. یعنی دی دا ځل په پوره چمتووالي سره د مسلمانانو د ځپلو لپاره له مکې څخه حرکت کړی و. رسول صلی الله علیه وسلم ته هم د هغه مخبرونو خبر راوړه. د سیرت کتابونه لیکي چې عباس ابن عبد المطلب چې لا تر اوسه مسلمان شوی نه و، خو چونکې د رسول صلی الله علیه وسلم تره و، او ده چې دا قافله ولیدله چې دا خو به زمونږ د قوم یا زمونږ د کورنۍ خلکو ته ډېر غټ ستر او عظیم زیان ورسی، هماغه و چې عباس ابن عبد المطلب د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سکتره یو تن ته یو سرقم او اجرت ورکړه تر څو رسول صلی الله علیه وسلم ته راپور ورسی. روایت کې راځي چې یو لیک یې ورته ورکړه. د مدینې او مکې ترمنځ تقریبا 1500 کیلومتره فاصله هغه په درې ورځو کې وهله، او ورته ویلي وو چې
چالاکه بزی او دغه لیک به رسول صلی الله علیه وسلم ته رسه. هغه چې کله رسول صلی الله علیه وسلم ته لیک راوړه په داسې حال کې چې رسول صلی الله علیه وسلم په مدینه کې نه بلکې قبا کې و، هلته ورپسې ورغی او لیک رسول صلی الله علیه وسلم ته ورکړ. رسول صلی الله علیه وسلم ابی ابن کعب ته وویل چې دا لیک ورته ووایي. ابی ابن کعب رسول صلی الله علیه وسلم ته لیک ولوسته او پکې د قریشو او د مکې د مشرکینو هغه حالات، حرکت او خوځښت ټول هر څه پکې لیکل شوي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم له دې پیښې خبر شو، نو ابی ابن کعب ته یې وویل چې هیچا سره دا خبره شریکه نه کړه، دا په همداسې راز کې وساته. او ډیر زر بیرته مدینې ته راغی او د مدینې خلکو ته یې د تیارسۍ امر وکړ. د مکې قریشو له مکې څخه حرکت کړی و په طرف د مدینې، نو ځکه رسول صلی الله علیه وسلم سره اندېښنه پیدا شوه، هسې نه چې په ناڅاپي توګه دا خلک پر مدینه باندې برید او حمله وکړي. هماغه و چې د انصارو یوه ډله چې د اوس او خزرج د قبیلې ځوانان او جنګیالي پکې و، چې د هغې له جملې څخه اسید بن حزیر، سعد بن معاذ، عباده بن صامت او نور داسې جلیل القدر صحابه کرام دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په حفاظت او پیره باندې وګمارل شو. ځکه حالات بیړنی و، د دې خطره او امکان وجود درلوده چې کفار کیدای شي چې یو نه یو وخت پر مسلمانانو باندې حمله وکړي. هماغه و چې رسول صلی الله علیه وسلم د قریشو د قافلې لحظه په لحظه خبر ترلاسه کو. قریشو نو یو عظیم او جرار لخکر تیار کړی و، او نه یوازې دا چې نارینه ورسره په دې جګړه کې و، بلکې پنځلس یا له دې څخه زیات زنانه هم ورسره وي. دا د دې په خاطر کچیرې دغه د ځوانانو همت پس کیږي او یا له جګړې څخه تیښتې ته زړه ښه کوي، نو دغه زنانه به هغوی هڅوي او تشویقوي به تر څو بیرته جګړې ته ستانه شي. او همداسې وشو په احد کې، ولیدل شو په هغه لومړي پړاو کې چې کله دوی له شکست سره مخ شو او بیرته د قافلې په طرف ور روانو، نو هند چې د ابو سفیان میرمن واقع ورپسې لرګی راپورته کړه او بیرته به یې دغه ځوانان د جګړې میدان ته هڅول او لیږل به. غرض دا چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې قافلې له حالاتو څخه وخت به وخت خپل خبر ترلاسه کو. رسول صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې مجلس راوغوښت تر څو له خپل جلیل القدر صحابه کرامو سره مشوره وکړي چې څه وکړي. ځینو ورته دا مشوره ورکړله چې موږ باید په مدینه کې دننه پاتې شو او د کفارو د دې عظیم لښکر مقابله وکړو. په دې کې حکمت دا و چې یو خو هغې د مدینې له دې کلو کوڅو او له دې سیمې سره بلد نه دي، نو کیدای شي یو څه ستونزې سره مخ شي. بل دا چې که موږ په قوت کې له هغې څخه کم هم و، نو دغه ماشومان او زنانه د بام له سره هغوی باندې د کاڼو او تیږو ګزارونه هم کولی شي، ځکه پخوا خو جنګونه د توپک او د اسلحې او د ټانګونو نه و، په توره او په نیزو او په لرګیو په دغو باندې جګړه کېدله. د رسول صلی الله علیه وسلم هم همدا اراده وه چې باید په مدینه کې پاتې شو او د کفارو مقابله وکړو. خو دلته نور صحابه کرام په ځانګړې توګه هغه صحابه کرام چې هغوی په بدر کې ګډون نه و کړی، نو هغوی غوښتل چې موږ باید له مدینې څخه بیرون د کفارو مقابلې ته ورشو، تر څو کفار دا فکر ونه کړي چې موږ د ډار او ویرې له امله په مدینه کې پاتې شوي او د دوی مقابله مو کړې ده. دلته د منافقینو سردار عبدالله ابن ابی ابن سلول د ده هم دا خوښه وه چې باید په مدینه کې دننه واوسیږي. که څه هم د سیرت کتابونه دا لیکلي چې ابتدا کې د دا نه غوښتل چې جګړه وکړي، خو د هغې دپاره یو پلمه دا پیدا کړه تر څو رسول صلی الله علیه وسلم ته دا مشوره ورکړي چې موږ باید په مدینې کې پاتې شو او د کفارو مقابله وکړو، او دا خبره به نه منل کیږي او زه به بیا د دې په پایله کې له دې مسلمانانو څخه جدا کیږم. ابتدا ان په پیل کې د اراده سیرت کتابونو لیکلي چې همداسې وه. د رسول صلی الله علیه وسلم اراده په مدینه کې د اوسېدو وه، او د نورو صحابه کرامو اراده له مدینې څخه د بیرون د جګړې کول وه. د رسول صلی الله علیه وسلم خوږ تر حضرت حمزه رضی الله عنه چې د احد چې په احد کې په شهادت رسیږي او د بدر د میزان غازی، هغه قسم وخوړه چې زما د په خدای قسم تر هغې به زه په قلار نشمه تر څو له مدینې څخه بیرون
زه د کفارو په مقابل کې ونه جنگیږم. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د خپل جلیل القدر جان نثار صحابه کرامو دغه فداکاري ایثار قربانی اسلام دپاره جذبه و دا په ولیدله، نو روایت کې راځي چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د عمر رضی الله عنه په ملتیا کور ته ننوت، د جمعې لمونځ یې ورکړ، لمانځه وروسته خود لمانځه مخکې خطبه وویله. په خطبه کې د تقوا، د اصلاح او د نفساني خواهشاتو څخه د ژان ژغورنې توصیه وکړه، له هغې وروسته کور ته ننوت. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم کور ته ننوت، دلته صحابه کرامو چې د هغې له جملې څخه حباب بن المنذر، اسید بن حزیر، سعد بن معاذ او داسې نور جلیل القدر صحابه کرام، دوی په خپلو کې وویل چې الله دې پر موږ رحم وکړي، داسې ښکاري چې موږ رسول صلی الله علیه وسلم د هغه د خوښې خلاف دې ته مجبور کړو چې له مدینې څخه بیرون جګړې ته چمتو شي. هماغه و چې دوی ویلي چې کله رسول صلی الله علیه وسلم راغی نو موږ به ورته وایو چې په مدینه کې اوسیږو. رسول صلی الله علیه وسلم په داسې حال کې له کور څخه بیرون راووته چې دوه زری اغوستې وې او جنگی وسایل یې په خپل ځان باندې داسې اماده کړي وو او جنگ ته بالکل چمتو او تیار وو. نو چې کله راغی صحابه کرام ورته وویل چې یا رسول الله، څرنګه چې ستا خوښی او څرنګه ته غواړې هماغسې باید وکړو او په مدینه کې به پاتې شو جګړه به وکړو. رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې اوس وزو. کله چې مسلمانان د احد په طرف روان شو، دلته عبدالله ابن ابی ابن سلول چې د خپل درې سوه لښکر سره د مسلمانانو ملتیا کړې وه، کله چې خبر شو چې مسلمانان په مدینه کې نه اوسیږي بلکې له مدینې څخه بیرون جګړې ته اوسي، هغه له خپل لښکر څخه بیرته وګرځېده. نو په پیل کې د مسلمانانو لښکر د دې شمیر تقریبا زر تنو ته رسېده. کله چې عبدالله ابن ابی ابن سلول له منافقینو سردار سره د خپل لښکر څخه بیرته وګرځېده، د مسلمانانو د لښکر شمیر وسو تنو ته پاتې شو. له دې وسو تنو سره رسول صلی الله علیه وسلم د کفارو د هغه درې زره کسیز لښکر د مقابلې لپاره احد ته روان شو. محترم لیدونکو، زموږ د نن ورځې خپرونه تر همدې ځای پورې وه. په راتلونکي خپرونه کې انشاءالله العزیز د احد د غزا پاتې برخه له تاسو سره شریکوو. نو د اوس لپاره چې هر ځای یاستئ، ښاد او آباد او سوکاله اوسئ. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.